نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. زما دغه ونی دوستانو فاروق اعظم یم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن پنجشنبه د 1403 هجري شمسي د وژې د میاشتې 23مه ده. په تېره شنبه مې د شاتوت د بند پر مسایلو کار کاوه. تېره یکشنبه د ترخیلو د 252 میګاولټ د نوي سبسټیشن د جوړونې له چمتلې څخه د ترخیلو تر نوي سبسټیشن پورې د 220 کیلو ولټ د مزي د لیږد پروژې پرانیستل شوې. دغه پروژې د امارت ریاست الوزرا د سیاسي مرستیال محترم مولوي عبدالکبیر، د اوبو انرژي د وزیر محترم الحاج ملا عبداللطیف منصور، د صنعت او سوداګرۍ وزارت معین محترم مولوي احمد الله زاهد، د افغانستان برېښنا شرکت اجرایي رئیس محترم ډاکټر عبدالباري عمر او د اسلامي امارت د نورو لوړپوړو مسؤلینو، د اوبو انرژي وزارت د رئیسانو او د سیمې د ګڼ شمېر مخورو په شتون کې پرانیستل شوې. ما هم په دغه غونډه کې برخه درلوده. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال صاحب د دغو پروژو په پرانیست غونډه کې په هیواد کې د شته برېښنا د تولید وړتیاو ته په اشارې سره یادونه وکړه چې د اوبو مدیریت او د کورنۍ انرژي د تولید په پراختیا د افغانستان د اسلامي او امارت په لومړیتوبونو کې دي. د اوبو انرژي محترم وزیر صاحب د دغو پروژو د ارزښت په اړه خبرې وکړې. هغه د اوبو انرژي د وزارت د فعالیتونو د ذکر په ترڅ کې وویل د اوبو انرژي وزارت له لوري په بیلابیلو ولایتونو کې ډېرې ټولګټې پروژې پلي شوي دي چې د افغانستان خلک به په نږدې راتلونکي کې د بشپړېدو او ګټې د سپارلو شاهدان وي. همداراز د افغانستان برېښنا شرکت اجرایي رئیس د هیواد د ځان بساینې په برخه کې د انرژي پراختیا یو بنسټیز اصل وباله او څرګنده کړه چې برېښنا شرکت د اوبو او انرژي وزارت په همغږۍ سره د انرژي د پراختیا په برخه کې دایمي هلو ځلو ته ژمن دي. ما فاروق اعظم هم د وطن د آبادی په دغه پرتمینه غونډه کې خبرې وکړې. ومې ویل دا چې هر اونۍ امارت د هیواد په هر ګوټ کې عمراني پروژې افتتاح کوي د ډېرې خوښۍ ځای دی. یوازې د برېښنا په برخه کې په دا لنډ محدود وخت کې موږ د بغلان د دشت الوان د 500 کیلو ولټ برېښنا سبسټیشن، د ارغندې سبسټیشن او د اوس د ترخیلو سبسټیشن پرانیستو. د څو نورو همداسې عام المنفعه پروژو د افتتاح زیری به ژر ان شاء الله زموږ باعزت ولس واوري. د ترخیلو د برېښنا د سبسټیشن دغه پروژې د خصوصي پانګونې له لارې د 13.7 میلیون امریکایي ډالرو په لګښت سره د عوفي بهرام او گرین سټریټ پاور MBRCC او نوین سیمیا داخلي شرکتو له لوري د 2 کلونو په موده کې تکمیلیږي. د دغو پروژو په بشپړېدو سره به په کابل کې د 2,500,000 خلکو او سوداګریز مرکزونو ته برېښنا تهیه شي. د غونډې تر ختم وروسته د معاون صاحب سیاسي مولوي عبدالکبیر صاحب په پیرزونه اسرار د غرمې ډوډۍ مې د هغه سره وخوړل. دوستانو، کله چې زه له دغه عام المنفعه غونډې فارغ شوم، ماپښین د کانو او پټرولیم وزیر ته د هغه وزارت د محترم وزیر ښاغلي هدایت الله بدري په بلنه ولاړم. د هغه سره مې مجلس ډېر ګټور و. موږ وویل زموږ هیواد د طبیعي زیرمو او نعمتونو مالامال دی. موږ باید له دغو خدای راکړي نعمتونو د خپل ولس د رخا او رفاه لپاره استفاده وکړو. و دغه هدف ته د رسیدو لپاره موږ یو فني او مسلکي کادر ته اشد ضرورت لرو. که څه اوس هم وزارت غنیمت کادرونه لري، خو د هغه تقویه ضرور ده. موږ باید د کانو، پټرول او غاز په برخه کې نور فني او مسلکي کسان پیدا او کار ځنې واخلو. محترم وزیر صاحب زما څه وغوښته چې د دغه فني او مسلکي کادر په پیدا کېدو کې مرسته ورسره وکړم. ما پخوا کله چې بدري صاحب د افغانستان بانک مشر و همداسې همکاري کړې وه. په 100 مسلکي کسان مې ور پیدا او معرفي کړه او دوی له دغو کسانو یو شمېر په بانک کې مقرر کړل. د وزیر صاحب دغه پراخ نیت او د وطن د خدمت سرشاره جذبه چې فني او مسلکي کادرونه باید راټول او په کار واچول شي ډېر د ستایلو ده. ما وعده ورکړه چې زه به ټول افغانانو ته اعلان کوم چې هر څوک په داخل او خارج کې د قانونو، پټرول او غاز په برخه کې تعلیم او تجربه لري، زما ایمیل ته د خپل CV راواستوي.
زه به هغه په یو منظم شکل جناب وزیر صاحب ته وړاندې کړم هغوی به له دغه لیست څخه څوک یې په کار وغوره کړي او مقرر به کړي او له ځینو به د خارج کې اوسېږي د خپل موجوده پرسونل د ظرفیت لوړولو لپاره آنلاین ګټه واخلي دوستانو زما ایمیل دا دی اعظم فاروق AZAM FAROUQ @gmail.com په تېره دوشنبې د ورځې په رسمي وخت کې مې پر کونړ د بندونو په باره کې څه لیکل خو مازدیګر مې د کلو د بیا رغونې او پراختیا وزارت محترم وزیر مولوي محمد یونس آغا سره د هغه د کار په دفتر کې ولیدل هغه زما تر ورتلو د مخه د نړیوال بانک د یو لوړپوړي هیات سره کتلې وه محترم وزیر صاحب ماته د وزارت د فعالیتونو وویل چې په بادغیس کې د قادس پر رود یو بند جوړوي چې 14,000 هکټار ځمکې ته به اوبه ورکړي د فراه په ګلستان کې به هم بند جوړوي چې 140 میلیون متر مکعب اوبه به ذخیره کوي د نورو فعالیتونو ذکر هم وکړي جناب وزیر صاحب دا وویل چې د نړیوال بانک ډېرې پروژې زموږ سره له تېر حکومت نه تکمیل راپاتې دي اوس بانک ته وایو چې هغه تکمیل کړي که نه هغه کړی کار به هم تخریب سي وزیر صاحب د نړیوالو مؤسسو سره د خپلو خبرو طریقه راته تشریح کړه ما په زړه کې د هغه د وطن دوستۍ پر احساس آفرین ووایه هغه د خبرو په ترڅ کې دا وویل چې موږ پخواني خلک ټول ساتلي دي ما ورته وویل په هر وزارت کې هم داسې ده پخواني مامورین اکثره په خپل ځای دي ما 4 میاشتې خپل ډرایور نسو مقررولی چې بس نو پخواني ډرایوران وه بس تونه ټول ډک وه خالي بس نه و زموږ وزیر صاحب محترم ملا عبداللطیف منصور صاحب ډېر کوشش کوي چې فني او مسلکي کدرونه په ښه امتیاز وساتي محترم وزیر صاحب مولوي محمد یونس آغا ته ما هم د کلیوالو په ژوند کې د دوی د وزارت کردار پر اهمیت څه خبرې وکړي ما ورته وویل که کلیوالو کورنۍ ته پر زراعت او مالداري ولاړ کوچني صنایع د نړیوالو په مرسته تهیه سي دا به د کلیوالو د ژوند په ښه کولو د هیواد په اقتصادي وده او د وطن په استقرار کې ډېره مرسته وکړي مثلا موږ کورنیو ته ماشین آلات ورکو چې د رومیانو څخه ساس کیچپ او داسې نور شیان جوړ کړي بازار کې یې خرڅ کړي رومیان په خپل موسم کې دومره ارزان دي چې بزګر ته خپل سر نه پوره کوي همداسې د پټاټو په موسم کې پټاټې ډېرې ارزانې دي له هغه څخه چپس کرسپ او داسې نور خوراکي شیان جوړېدای شي د میوو سبزي مربا او اچار نور شیان جوړ شي همداسې د مالداري تولیداتو څخه شیان او دغه شکل جوړ تغیر شي د صنعتي دي شي زموږ بزګر اوس په کرونده کې ما ورته وویل چې 15 ساعتو کار په 10 ساعته کوي قرار اخته وي دا ځکه چې هلته کار نشته که په کور کې صنایع ورته موجودې وي او د هغه کې کار ورته وي خو هغه به د خپل کروندې کار د ورځې ژر خلاص کړي کور ته به راسي د خپل ښځو ماشومانو سره به د ماشین کار وکړي تولیدات به ډېر کړي عاید خرڅ به کړي عاید به ډېر سي نړیوال وایي چې موږ د ښځو سره کومک کوو د کورنۍ سره کومک کوو راځي پسې په دغه ساحه کې دې مرسته وکړي ما وزیر صاحب ته وویل زه په دغه باره کې ستاسې لپاره یو ښه معیاري پروپوزل لیکلی شم چې نړیوالو ته یې وړاندې کړي چې زموږ بزګرو کورنۍ ته پر زراعت او مالدارۍ ولاړ کوچني ماشین آلات ورکړي صنایع ورکړي چې په کور کې تولیدات وکړي مجلس ډېر ګټور و په دغه ښو خبرو باندې پای ته ورسېد په تېره سې شنبې وړم ورځ مې د ورځې په کونړ د بندونو کار کاوه خو د سهار لخوا مې د امر بالمعروف او نهي عن المنکر په وزارت کې د هغه وزارت معین محترم مولوي صدیق الله صاحب او د هغه د ملګرو سره مجلس ما تر اوسه مولوي صدیق الله صاحب نه ولیدلی ښه به ادب هوښیار او مخلص سړی مې وموند ملګري هم ډېر هوښیار خلک وه د امر بالمعروف و نهي عن المنکر پر نوي قانون او د هغه پر اهمیت مو ښه ګټور بحث وکړ د هغه پر چوکاټ محتوا او د هغه پر ښه تطبیق مو خبرې وکړې ما د دوی سره د قانون په باره کې د ځینو خلکو نظریات شریک کړل هغوی یې لازم جوابونه وویل امر بالمعروف و نهي عن المنکر د فردي او ټولنیز اخلاقو لپاره ضرور او اصلاحي هڅه ده په ټولنه کې د تساند همکاري او پیرزوینې حس تقویه کوي یو صالح ثقافت او فرهنګ منځته راوړي او د اجتماعي عدالت د تامین په تقویه کې مرسته کوي البته د دغسې مهم ټولنیز کار تطبیق اسانه کار هم نه دی ایمانداري پوهه اخلاق صبر حکمت د مسؤلیت احساس او د قانون عادلانه تطبیق غواړي
دغه د امر بالمعروف و نهي عن المنکر قانون ته بېدینان او سکولر کسان په منفي نظر ګوري. که دا هر څومره هم ښه او جامع قانون وي، هغوی ورته چپه ناست او حتما یې مخالفت کوي. د داسې کسانو سره زموږ څه کار نشته او مورد بحث هم نه دي. ځینې کسان بیا داسې دي چې هیڅ نقد پر قانون نه مني او پر قانون هر نقد پر امارت نقد ګڼي. ډېر ورسره حساس دي. که قانون کې یو ابهام هم ته څوک اشاره وکړي او په ښه نیت ګوته ورته ونیسي، دوی سخت خوابدي کیږي. دا ډله د امارت ډېر مخلص دوستان دي، خو په دوستۍ کې افراط کوي او ښایي د دغه په رابطه په عکس العمل کې امارت ته ضرر هم ورسي. درېیمه ډله هغه ده چې وایي قانون ضرور دی. پر دغه قانون چې دا اوس دی ډېر غنیمت کار سوی دی، په مثبت نظر ورته ګوري او مجریانو ته له خدایه اجر و توفیق غواړي. خو دا هم وایي چې دا بشري قانون دی، وحی نه ده. د دغه قانون په اکمال، ښه کېدو، ښه تطبیق او له دې لارې د حکومت په لاشه معرفي او تقویه کې باید کار وسي. دوی وایي، دا ډله وایي دین نصیحت دی. په اسلام کې نصیحت هر چاته باید وسي، حتی امام، امیر او حاکم مستثنا نه دي. او نصیحت د همدې دپاره دی چې موږ بندګان پوره نه یو، یو الله پوره دی جل جلاله. موږ باید یو بل ته د نصیحت له لارې خپل ځانونه، ټولنه او قوانین اصلاح کړو. داسې کسان چې قانون ته مثبت ګوري، خو د هغه د کامیابۍ لپاره یې کمزوري په ګوته او اصلاح کوي او د ښه و اسانه تطبیق لپاره یې لار هواروي، د نظام واقعي او هوښیار دوستان دي چې لرې ګوري او امارت په کړلچونو کې د کامیابۍ پر لوی مسیر برابروي. په مجلس کې ښه خبر دا و چې د امر بالمعروف و نهي عن المنکر وزارت یو کمیټه ټاکلې چې د دغه قانون د موادو تفسیر وکړي او د ښه تطبیق لارې چارې ولټوي. دوی زما څخه د دغه قانون د ښه تطبیق په لار کې همکاري وغوښته. ما وعده ورکړه چې زه به خپله پوهه او د ولس نظریات د دغه مهم کار په ښه سرته رسولو کې د دوی سره شریکوم. ما ورته وویل، زموږ ټولو هدف د اسلامي نظام د استحکام له لارې د خپل عزتمن ولس بې لوثه خدمت دی. مجلس د صمیمیت او تفاهم په فضا کې ختم شو. دوستانو، دا زما د مصروفیتونو یوه برخه. تر رسمیت وروسته کور کې مازدیګر او ماښام اکثر علمای کرام، مجاهدین، د عصري علومو دانشمندان او د وطن مخامور کسان زما میلمانه وي او زه د خدمت مجلس افتخار لرم. بله اونۍ د خیره د خوششفیع کانال لیدو ته په رسمي سفر روان یم. دعا راته کوئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.